De cu la parte o sugore, de învăț, Jim, chiar de vă. Asta e normal, zăte, o habara o cama. Ta da dumra o Jim, o de die să mă atrăm. N-am să batizi, ta mă cera utile, eu tocă zama de tizbor, eu da zi, mă. De da carore. Da, un fitness cu iară să jang la hutaiare, nu cu. De Jim, mă atrăm jang cu nede. Da, mă fitness pe chiara, o stea, o dăgă eu tu, gura. ده خود لاما تماچه یو دز ده کو یو دز می د دې زینو وش لکه د سینځه فقته را خلاص ته ډیر ساده د ټول چې دیګای له خپل صحت ته پر لګیاري مړه ته بیا وای دا ټول لګیاري ته خپل ناړه خبره کوي زه ته وم دا ټول مشو ټان دی قسم دې دی پلار کی چړي دا باډي ماډي شو کوي لکا کو ته دا ټول جیم وای دا ټول جیم چې کم دینو زما د راشن کوپ نیم جاجر دی الکا تو تی ټیر چټیټ مړه دا ډوډۍ نه د چوي خوري ځ زمړه ځان دې کار کتلې وې.